হে যুবরোর দিনিস তালে বনশে দেখো দলে পোস্তায় 2008 না দিলে রোগলাইন দে আ দাসে তালে বনা দা ডোর আতলাই ওখাল কে গেন্টে বের তাকড়লে দমকেই বের কাওলে গনা দর তা বাগি সো কবে দা কোমা দা লাত তুমি জো গন বাগি কি তালে বনশে দে মির ওয়াস নারা সি কামু জাই উই কাওরুর মি বিয়ার মি তা জাজাত জি টিম দে টাইপ শে দ্রিম দা তুমি দা বদখ না স্টডি আই بارے دنیز پکیلا بند پاؤز رولا اخبلا زاول خان د وزیر اعظم د مغ رارت ہے د وزیر اعظم دعا زامن کی دی یہ د وزیر اعظم رارت ہے تو دا ساڑی بے گنا ونی ول سے کی مادو دا دا تا پاؤز اخبل رولی پاؤز کو مخلص ونی ول وقور اتے ور سارا بوتل پکور شاہ نور سے کی می اٹول و د کاٹن ارو چپدی کی مادو دلته پرین شپې پلس بجې باندې د دغ د پکور باندې آرمی ول چپا ولیدو چې د کور نه یې څلور کسون مطلب وړی دي آرمی والا د دای مصر شرمست چې د دغې کور غا دی او دغې یو ورور وزیر اعظم چې عمر یې 50 سال دی او دوی یې زیای دی جمشید چې عمر یې 16 سال دی او دوی د ورور زمان دی هغه د وزیر اعظم زمان دی وزیر اعظم چې کوم کس آرمی ول وړی دی دغه دوه زمان هم وړی دی چې د یو عمر 12 سال دی سمید الله او بل عاشق الله عمر یې 13 سال دی د اکثر امیش دغه واقعې معلومات کوي چې دغه واقعې څنګه هغه شول دغه پرینو واقعې آرمی څخه مرغلی وی دغه شپه اندازه په لاس بجې روغلی دی شاته مو یو ورور دی وزیر اعظم نمایي مشر دغه د بش دغه د دوه لاس ډیر لاس کول اندازا بیرم زم زیرا کړی دو شاته لو سه فشار یې کړل شاته اوس رغلا د درې تلور میشتې له پنده داسې کیږي چې د پوره نرغلا دی دغه وړای دی ور سره دا د وزیر اعظم ول او مشر ټوټل مطلب دغه د ډیټیلز دي دا د پاسپورت تای د وزیر اعظم د بیرنا تقریبا مارچ شروع غلای دی د مصر دغه ټیکټ یې هندي د بیرینه په 24 مارچ 2021 باندې ټیکټ کړی دی د اویس تقریبا 5 مهینې اول روغلی دی دغه د شناختي کارډ دی وزیر اعظم الله د اشق الله د مدرسې آی ډي کارډ دی اشق الله د عمر 18 سال دی دغه د تو څه کیږي دا د مور ورو دی دغه څه شهر کاوله دغه مدرسه شکر اچي سبا کوي او دغه اوس د شرم د زاپ او مدرجه د اخیری دوه مدرجه یو درته پوت دی او دریم نمبر باندې جمشید چې د دې زیای د ایدا غته شر کول او چنچې چلاوله بازار ای جمشید اوسه پورا مطلب داسې د شناختی کارت نه جوړ شوی دا د میسایل یې دی عمر یې 16 سال لای چې هغه هم په وګا د شپې د آرمی ولا ور سره وړی دی او څلورم نمبر باندې دا غا دی سمید الله عمر یې 12 سال چې دا د وزیر اعظم چې د کوم کس آرمی وړی دی د غزیای دی د بنیادی لژغون دی دماغی حالت یې ټیک نه دی او بیمور دی په غوږینه باندې هم لژغون دی کمزوری دی مطلب لږ ډېر مسلې والی دا سه روایات د سکیورټي فورسز طرفه د وزیرستان د خلکو سره کیږي چې نه پوهیږو چې ولې مطلب په کوم جرم په کوم قانون په کوم آئین شي مطلب دغه دغه شی کوي چیرې څه داسې خبره غشته دی چې مطلب دی ویلې وړی دی آرمی ول ویلې تاسو سره داسې وکړه آرمی په دا وجه کو چې طالبونه په وجه کو طالبون شي مخش خلکار سړی ګرځولای وو په طالبون شي د میر واس نه راځي کامو ځای وي کا ورور مي ویار مي ته اجازه ته چې ټیم دی ټایپ شي درې نه موږ د بدخش نه ستړي چیرې دې تاسو یو ورور چیرې و ما هغه طالبون شو یو ورور دې مش طالبون شي د خدل پوسټ 2008 نه دیل رغلاین دی سنامي شي هغه فرجا دین نو مایه دو کراچی باندې دی کون و ښا ها داسې طالب نه دا ډور اترل او خلک ګنټه ورته کړل دمکې ور کاولې ښا څنګه نظر ته باغی شو کبه دا کومه دا لا ته موږ غون باغی کیږي ځکه چې بل طریقه نشته موږ نه پوهیږو چې یو کس لا طالب شوال یا نه و خو ای د سکیورټی فورسز ادارې هغه سره کار دی مجرم هغه دی یا چار څه شای دی یغه پر عدالت نه دی ار شای دی چې هغه سره عدالت ورکوي او هغه کس ته ورکوي
او دغه په وینا چې د څلور کسونی چې کی موړی دی دا د میجه هیڅ جرم نشته دا هیڅ داسې غیر قانوني عیني عمل میز نه دی کړی چې مطلب مشته د ریاست سکیورټی فورسز دغه مطلب مشته می سره دا ظلم جوړای کوي تو د ادارې ولنا څه مطالبه دا د پاکستان ریاست نه چې دغه عمل د ریاست نه میز دا مطالبه دو چې کچیر طالبونه په سر د میز نه سي دا غوړ چې ویسي کبیره ټوله مړه کو طالب نه ترچی نه مندوي فخصه د خپل ګرځي پاکستان فوج دوی ته مطلب داسې دی چې د دھمکی ورکوي دڑکی ورکوي چې د کسو میشته توس رغوړي آیا د سکیورټی فورسز ته که چیرې دغه خلک میز رغوړي ورته نسي میز بیا دیغ د چار څه شی دا شی دا کیم دوه کم عمر وړکې نیولې دي جمشید چې عمر یې 16 سال دی او د شرما زیای دی رشکه یې چلوله او بل د وزیر اعظم یو زیای چې عمر یې 12 سال دی او دماغي حالت یې ټیک نه دی د مور دی او دغه کسونه چې ده غوښتې څه وایي چپې ضرورت نه خپلو راغلي وي لار بازور ته دغه کورنۍ دا مطالبه کوي د پاکستان فوج نه د اعلی حکام نه دغه ریاست نه چې زموږ د کوم کسان نیول شوي دي دغه د زر تر زر رها کړي او د بل چا ګناه د بل چا جرم سزا ده موږ ته نه راکوي که زر تر زر چیرې دغه کسان رها نه شي نو انشاءالله د دې لپاره به موږ مختلف عمل تیاروو. مننه.